خپل حسن کاپر دی دشمن شه دی خپل حسن کاپر دی دشمن شه دی اسی دی الزام زما په سر لگی ځان ته د نظر تاویز په غاړه گا تا به سره ټول جهان نظر لگی ټول جهان نظر ځان ته غاویره او دنیا ته سم په قره ګورو ځان ته غاویره او دنیا ته سم په قره ګورو غریب د تن دی مری مالدار ته مشربتی لگی او مونږ که خیرات کوو نو هم د ځان خودو د پاره زمونږ په سلو کې 80 روپۍ غلطی لگی زبردست مننه او دا غزل به سره شریک کوم چې بس چې په ارزو او په ارمان کې ده بس چې په ارزو او په ارمان کې ده بیا خو زندگی مې په تاوان کې ده تاوان کې ده زبردست بس چې په ارزو او په ارمان کې ده بیا خو زندگی مې په تاوان کې ده هر ځای چې شیطان را پرځولم هر ځای چې شیطان را پرځولم ټوله کمزوري مې په ایمان کې ده هر ځای چې شیطان را پرځولم ټوله کمزوري مې په ایمان کې ده او دا چې قافله په لار لوټ شولا دا چې قافله په لار لوټ شولا ښکاری مسلې په ساروان کې ده مننه او ما سره په یو محفل کې نه کینی ما سره په یو محفل کې نه کینی دومره بې روخي مې په جانان کې ده زبردست او مننه شعر ده چې دا سړی چې رنس په مخه کړی دی دا سړی چې رنس په مخه کړی دی ټوله خیلخانه یې په لړزان کې ده زبردست مننه او مختر جی چې ګل د همیش پاڼې پاڼې پرې نوت ګل د همیش پاڼې پاڼې پرې نوت هر څومره غوسه که په خزان کې ده زبردست بیا وایه همیشه مننه ګل د همیش پاڼې پاڼې پرې نوت هر څومره غوسه که په خزان کې ده ډېر غزل به درته ووایم چې زموږ په زړونو کې ارمان اوسي درمان څه کوي زموږ په زړونو کې ارمان اوسي درمان څه کوي زموږ نورې قصې ډېرې دي جانان څه کوي زبردست مننه د ګېډې غم مې په سریخې دی وزګار نه یم د ګېډې غم مې په سریخې دی وزګار نه یم په چا چې خپل غمونه ډېر شي په جهان څه کوي زبردست او شعر دی چې زه یې پیدا کړم د ایمان او د شیطان ترمنځه زه یې پیدا کړم د ایمان او د شیطان ترمنځه هغه هم ګوري چې زما دغه انسان څه کوي زبردست چا هم غندنه لا د دې خبرې ونه کړله چا هم غندنه لا د دې خبرې ونه کړله بوجۍ په لاس دغه ډیران کې ماشومان څه کوي زبردست مننه او چا هم غندنه لا د دې خبرې ونه کړله بوجۍ په لاس دغه ډیران کې ماشومان څه کوي او دغه فطرت مې انساني دی چې مسکی شم ګني دغه فطرت مې انساني دی چې مسکی شم ګني زما د زړه په شاړ ځمکه کې ګلان څه کوي زبردست او اخري شعر دی چې همیش چیرانه شي د قام په خیر ښېګړه باندې همیش چیرانه شي د قام په خیر ښېګړه باندې حیران یم دی به دومره غټ کټ ځان څه کوي ډېره د مسافر د زندګۍ به درته څه ووایم د مسافر د زندګۍ به درته څه ووایم د دې بې سرو د خوارۍ به درته څه ووایم د سوال ژوندونې لږ په کور ډېر په سارا تیر شي خاندې به هم خو ګوره ډېرې په جړا تیر شي د کوره وځي په ارمان د شته کېدو ملګرو داسې راګیر شي چې بیا ورک شي په مودو ملګرو او په وطن شته نه شي په تمه د بهار پاتې شي په وطن شته نه شي په تمه د بهار پاتې شي د مسافرو بچیسې خوار وزار پاتې شي زبردست